کې بار او ملیر برکی د وکیلانو لخوا د ووټونو اچولو سلسله ختمه شوه دوه بارونو کې په زره وکیلان ريجستره دي کوم چې د خپل ووټ استعمال کړي کراچي بار د وکیلانو پاړه تا ټولو لوي بار ګڼل لیکي په با دې برخه کې اتزره درې سو وا نوی وکیلانو ريجستره دي کوم چې د خپل وډ د استعمال دلاره د خپل خوخي امیدواران ځان لټاکلي کناټي برخه د پښتون وکیلانو شمیره هم په لوي کج ده دا دلته پښتونونو نمندګی لپاره په مجموعيټوګا پنځه سلو پښتون وکیلانو په سیاسي میدان کې برخه اغستي څاتره پښتنو وکيلانو د خپلو مسلو او اړولو لپاره څاتره پښتنو وکيلانو د خپلو مسلو او اړولو لپاره لوي تمی تړليدي داږي هر کال د کراچي بار اソسيشن الیکشن کیږي او نوې کابینه چې هغه راځي د کراچي بار اソسيشن د ايشيا ټوله نږد بار دي او د بار تنظیم او سلام او منیجمنت او اډمنستریشن لپاره هر کال ثرو الیکشن نوې کابینه ټاکلې کیږي دې ز الله मुख्तलि कैंड दी चलवोट्स वेलफेर कहीं आज चूँकि हर साल का कराची बार का इलेक्शन होता है इस वजह से आज हम लोग सब यहाँ पे मौजूद है और हमारा अपना बंदा भी कड़ा हुआ है एमएमसी के लिए और इन वो सेलेक्ट होता है तो हम इन शर की खदमत करेंगे और وکلای کی خدمت کریں گے۔ سمخ کي خوځو شکریہ تہ کوم د خیبر نیوز د زمون د پښتنو ته هرځته د زانه رسي او د دې خیر خبره خلی او د دې چې کوم نیوز دی هغه په هرځه باندې ورزي نو زمون د وکلای چې کوم دی هر کال آ آ الیکشن حواله سره اソسی ایشن ا, آ, آ یک الیکشن کیږي په دې کی کې مختلف پرزیدنت او نور عہدوبانه خلک راضي نو د دې زله زمونږه امیدوار دی عبدشکور خان چې د ممبر منیجنګ کمیټې د لپاره سيريل نمبر 6 باندې ولر دې ز زمونږه د خیبر ای وی ٹی نیوز ولر ته هر کله وایم چې دۍ راشي او زمونږه د پښتونخوا پروګرام یا بیا هر کالي حکومت د کراچۍ بار الیکشن کوي چې کومه کراچۍ بار یو داسې جمهورۍ اداره ده چې دلته هر کاله تخپل وکیلان ووټینګ کوي او زمون ګروپ چکه زمما تعلق د نېشنل لير فورم جنرال سیکریټري ام زه عدنان خان افریدی او زمونګه هر کاله یو خپل سټي چاګه مونږه غټو کراچي بار او ملیر بار د الیکشن لپاره د سکیورټي خصوصي ګامونه پورته کړې شي وي بو چې پکې پلويکچ پولیس تعینات کړې شي وي الیکشن کې ولال وکیلانو درځ خپل کړې چې هغوی به وکیلانو تر اړیخي مسلې او اړول لپاره خپل خدمات پک راولي نمز زادہ خیبر نیوز کراچي